سلام ګرانو زده کوونکو، وخت مو په خیر. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس شی و آفرین د ګلانو ډیزاین وو چې موږ په تیر درس کې کار وکړو. نو راځو خپل نننی درس ته، چې نننی درس مو هم څلوېښتم لوست او اوه څلوېښتمه پاڼه ده، د ګل ډیزاین رسمول. د ګل د ډیزاین رسمول دي ګرانو زده کوونکو. موږ په تیر درس کې ګل ډیزاین کړه او په نننی درس کې به د ګل ډیزاین رسم کړو. نو ګرانو زده کوونکو، له تاسو څخه دوه پوښتنې شوي دي. تاسو د ګل په ډیزاین کې له کوم رنګونو څخه ګټه اخلئ؟ ګرانو زده کوونکو، تاسو له کوم رنګونو څخه ګټه اخلئ؟ او دویمه پوښتنه، د ګلونو له رنګونو څخه څه ډول احساس کوئ؟ نو ګرانو زده کوونکو، تاسو چې کله یو ګل ګورئ، نو د هغې له رنګ څخه څه احساس کوئ؟ دا به بیا تاسو ماته په کومنټ کې پرېږدئ. ګرانو زده کوونکو، نو راځو زه به تاسو ته د ګل ډیزاین رسم کړم. ښه ګرانو زده کوونکو، لومړی به یو نیم دایره یي وباسو، وروسته هم یو کوچنی دایره. اوس ګورو چې کوم رنګونه پکې کار شوي. شین رنګ، ګرانو زده کوونکو، دا هم و د ګل د ډیزاین رسم. ګرانو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې یو څه مو زده کړي وي. ګرانو زده کوونکو، ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې په کور کې ځان سره ډول ډول ډیزاینونه رسم او رنګی کړئ، او بیا یې هم عکس واخلئ. زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راواستوئ، تر څو زه هم وګورم چې څنګه مو جوړ کړي دي. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ، تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. او تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای په امان.